ګران مرګره خوږ جب شاعر خاغلی خالد خان اسرت سیبلا هم داغه په دې شیرونو باندې مایک ته دراتلو بلنه ورکوم چې ستوري د اسمان ګوته پخلو وته حیران ټول ستوري د اسمان ګوته پخلو وته حیران ټول داسې د یادونو پښتنو را سره وجړل او دا مې بې وسي وه چې یو ته مې په جړا نکړې دا مې بې وسي وه چې یو ته مې په جړا نکړې نور خو ستا د چم لویو وړو را سره وجړل ښاغلی خالد خان اسرت صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي ښاغلی خالد خان اسرت صاحب نو خالد صاحب خو ډېر خوندور ترنم لري نو ترنم پکې پکار دی چوشي خالد صاحب د بل غزل یو بدرې شعر ورته وایم ارشاد چې هیڅ غم دې نشته دی د هیچا پروادار نه هس غم د نشته دی د هیچا پروادار نه لکه زما غوندې په زړه باندې بیمار نه او د ګلاب ګله زانګه زانګه د خایس لزوره د ګلاب ګله زانګه زانګه د خایس لزوره په حال د جوبل جوبل زړونو خبردار نه ډیر خو او زخو مینیم په جذبه باندې د مینې پایم زخو مینیم په جذبه باندې د مینې پایم ته څنګه ژوند دی چې تر اوسه د چا یار نه ډیر خو او یو غزل ته وړاندې کوم د ملګرو په غوښتنه باندې تا تک مې خپل زړګې ښودلې شوې افسوس تا تک مې خپل زړګې ښودلې شوې افسوس حال مې د زړګې درتا ویلې شوې افسوس تا تک مې خپل زړګې ښودلې شوې افسوس ولې به پټ پټ پور د مینې سوځېدلې ولې به پټ پټ پور د مینې سوځېدلې تک مې په مینا پوهېدلې شوې افسوس تک مې په مینا پوهېدلې شوې افسوس حال مې د زړګي درتا ویلې شوې افسوس تا تک مې خپل زړګې ښودلې شوې افسوس ته چې په محفل کې لکه شمع بلېدلې ته چې په محفل کې لکه شمع بلېدلې ز لکه پتنګ پی سوځېدلې شوې افسوس ز لکه پتنګ پی سوځېدلې شوې افسوس تس نس پختان خوار وار لکه ګلونا تس نس پختان خوار وار لکه ګلونا ټول چې مې یو مزي کې پیلې شوې افسوس تس نس پختان خوار وار لکه ګلونا ټول چې مې یو مزي کې پیلې شوې افسوس حال مې د زړګي درتا ویلې شوې افسوس تا تک مې خپل زړګي ښودلې شوې افسوس ستا په غم خپستا خوشاله باندې خوشاله ستا په غم خپستا خوشاله باندې خوشاله یار ک خالد دی پی جندلې شوې افسوس یار ک خالد دی پی جندلې شوې افسوس حال مې د زړګي درتا ویلې شوې افسوس تا تک مې خپل زړګې ښودلې شوې افسوس ډېر خو خالد صاحب ډېر خوندور کلام ښاغلی خالد خان سره